बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुहतरम डॉक्टर साहिबानो नन जमंग मौजू पलेवर सिरोसिस बंदेदा नो नन पलेवर सिरोसिस तशरी कीगी तारीफ भी कीगी असबाब भी कीगी आमदा से क्लिनिकी मंजरा भी तशरी कीगी और पसीद इन्वेस्टिगेशन और ट्रीटमेंट पूरे दबन तशरी कहो इंशाअल्लाह लिवर सिरोसिस दिटूर नमक के बाद लिवर सिरोसिस तारीफ मंगो से लिवर सिरोसिस से तवाई चिशहिदा यानी लिवर सिरोसिस तारीफ द हर सबब ना यानी हर दे हर चीज देवजना दे हर सबब सखा से हर कला पहले वर के डैमेज मंस्तरासी पहले वर के इंजरी मंस्तरासी लिवर डैमेज सी नेक्रोसिस मंस्तरासी द दे नेक्रोसिस पर बेस की सिकीगी पास बेरता लेवर के नेक्रोसिस द बेस द उरुस्ता फाइब्रोसिस मंस्तराजी फाइब्रोसिस कीगी और सरा द फाइब्रोसिस सरा संके नूर सराजी रिजनरेटेड प्लस री जे रिजनरेटेड नोडुलुना मंस्तरासी नोडुल्स ब्यादगा हालत सिरोसिस मंगवायो यानी सुमाना से हर कला पलेवर के फाइब्रोसिस जम रिजनरेटेड नोडुल्स दस मंस्तरासी दे हर सबब नसीबी दग हालत मंगा लेवर सिरोसिस वायो यानी माना सो लेवर सिरोसिस माना कलचे पलेवर के सोसी फाइब्रोसिस जमा रिजनरेटेड नूडल्स पास दग हालत बे फाइब्रोसिस दा और दग हालत पर बेस के बचराजी दग हालत पर बेस के बाद द लिवर आर्किटेक्चर यानी द लिवर साख्तमान बा खराबीगी और सरा और सरा से लिवर के कुम वास्कुलेचर दा अगबम खराब सी लगता से पदे तस्वीर की गोर है गोर दा नॉर्मल लेवर दा और सरा गोर अल तो उसा अल तो ओ गोर है फाइब्रोसिस उसो और सरा गोर वाड़ो वाड़ो मल्टीपल डिप्यूज वाड़ो वाड़ो मल्टीपल गोर है नोडुल ना मंस्तरा गली नोडुल्स दी अने दे द फाइब्रोसिस फॉर बेस के गोर उस्ता रिजनरेटेड या रिजनरेटिव नोडुल्स मंस्तरा गल दा नॉर्मल लेवर او هغه اب نارمل لیور یعنی سمانا هغه د سیروسس لیور دا سید هر سبب نه وشو یا سید هر سبب نه راغله د حالت ته موږ تاسو چی وایو دغه حالت ته موږ لیور سیروسس وایو هغه حالت ته اوس موږ راځو د لیور سیروسس اسباب ته سدي چی شي د دې بایس کیږي څنګه ال ته لیور ته مثال لیور ته یا پرانکایم د لیور ته या हेपाटोसाइट्स दे लेवर था इन सुमाना चिशे दे दे बायस गुरुजी चे लेवर पारानकायम या लेवर हेपाटोसाइट्स अगर डैमेज की अगर तखरीब की और दे गप बेस की फाइब्रोसिस रावली और दे गप बेस की रिजनरेटेड नूडल्स मंस्टर रावली दा बचीवी से दग हालत व मुतरावली और मरीज पलेवर सिरोसिस बने मंजर कीगी लेकिन अलते से तासो पर शक्ल की गोरी उसे दे दग हालत ना बास को यानी दे लेवर सिरोसिस द असबाबो ना द एटियोलॉजी ना बास को एटियोलॉजी दे लेवर सिरोसिस यानी एटियोलॉजी एटियोलॉजी दे देना बास को हर कला से मंगो तासो दे एटियोलॉजी ना बास को द असबाबो ना बास को द लिवर सिरोसिस असबाब को दो बार खोवेशल सी विदा ये होता है मंगा कामन काजिज वायु और बल्ते लेस कामन कामन काजिज लेस कामन काजिज शाबाश उस मंग राजू कामन काजिज था वश असबाब से राजी او امدغه غټو اسبابو کې زمونږ په هیواد کې چې کوم زیات دي بایس کیږي هغه چی دي وایرل هپاتایټس وایرل کرونیک هپاتایټس وایرل هپاتایټس خو ډیر ځلې چې د لیور سبب کیږي نو وایرل کرونیک هپاتایټس سهار کله وایروسي آفت
پلیور کې پموزمن ډول باندې مخه تلاړ سی مایکرو انفلیمیټری چینجز دی وایرل د سبب نه منستر سی هغه په بروز باندې منجر سی او هغه په نوډولونو باندې منجر سی بیا به مونږ ته هپاټ سی برابرۍ ریورس سیروسس د هپاتایټس په بیس کې کوم کامن وایروسونه دي ایچ سی وی وایرس هپاتایټس بی وایرس بی او کرونیک هپاتایټس سی وایرس د دې بی سره جمع مثبت منفی ان چی شي هپاتایټس ڈی وایرس دام کې درې سی ولې د دې سره موږ تاسو ځکه چې د هپاتایټس ڈی د پاره که هپاتایټس بی نه وي نو هپاتایټس ڈی بیا منځ ته راځي د دې سره دا د هپاتایټس بی وایرس سره بخانه وړم د هپاتایټس ڈی وایرس سره هپاتایټس بی وایرس باید موجودی نو دا درې والا وایرل آفاتونه کېدلې سی وخت په تیرېدلو سره منګا ته مریض چې باندې راوړي د ورسروسس ته بوځي چې یو سبب وایرل شو کمن کې بل په کمن کې الکول دی یعنی الکول دی بایس ګرځي چې مریض هلته تغیرات راسي انجری منګا ته منځ ته راوړي او مغه سي پروسه مخه ته لاړه سي څو ورکی پایبروز ورکی او مخه ته لاړه سي نو ډولونه راکیو مخه ته لاړه سي پروسه په لیور سیروسس باندې منجر سي دا کمن اسباب ورسره لیس کمن سببونه کومګه د لیور سیروسس اخلو نور اسباب اخلو لیس کمن سببونه مونږ اخلو پغه کې بیا ډیر شیان شامل دي لیس کمن کې ډیر شیان مونږ شاملو هغه جن ګوري یو پکې میټابولیک ډیس آرډرز دي میټابولیک کازز به مونږ اخلو میټابولیک کازز میټابولیک کازز په میټابولیک کازز کې ګوره هیموکروماتوسس هیمو کروماتوسس ان څه وسی هر کله چې وسپنه لوډ سی په دوران کې وسپنه زیاته سی نو دا به چیرته سی دا به په لیور کې ذخیره کیږي او چې په لیور کې د دې ایکسسیو آیرن سټوریج وسی زیاته وی زیات هم یا زیاته وسپنه په هپاتوسایټ کې یا په لیور کې تراکم وکي د هپاتوسایټ د تخریب باعث کیږي او کله چې هغه ته انجری راځي او مغه سبب په فایبروسس باندې مخه ته ځي او مریض به موږ تاسو ته د هیموکروماتوسس په بیس کې په چیشي کې راځي لیور سیروس ته راځي یا بل ګورې کتا سو واخلې ویلسن ډیزیز ویلسنز ډیزیز د کې څه کېږي د کې اکسسیو کفر راځي ان ډیر میس یو کس واخلي او زیات میس په لیور کې تراکم وکي امغه سي د لیور پرانکای د هپاتوسایټ د ډیمیج د تخریب بایس کیږي او وخت په تیرېدو سره به موږ تاسو ته مریض په چشکی راځي په لیور سیروسس کې به موږ تاسو ته راځي بل کوم مهم سبب دا چې موږ تاسو ته مریض کې دیسه په لیور سیروسس کې راولي بایلری ابستراکشن بایلری ابستراکشن یعنی بایلری ابستراکشن نه معنا څه دا اوس تشریح کوو بایلری ابستراکشن پرائمری بایلری سیروسس پرائمری د دې په بیس کې مریض لاله سي بایلری سیروسس پرائمری بایلری سیروسس سیکنډری بایلری بایلری سیروسس پرائمری سکلیروزنگ کولنجائٹس سکلیروزنگ روزنگ کولنجائٹس کولنجائٹس یعنی دا هغه اسباب دي چې موږ تاسو په بایلری ابستراکشن کې دا درې وړ اسباب په بایلری ابستراکشن راځي هلته ګوره کولیسټاسیس کیږي بایل تراکم کوي چیرته په لیور کې د لیور ارکیټیکچر کې د هپاتوسایټ د دې تخریب باعث کیږي او وخت سره کېدای شي موږ تاسو ته په چیش کې راشي لیور سیروسس کې ځکه که موږ تاسو سیکنډری بایلری سیروسس ته لاړ شو په سیکنډری بایلری سیروسس کې ګوره څه بلته راځي کېدای شي ابستراکشن وي چیش کې ابستراکشن په بایلری سیستم کې ابستراکشن منځ راشي او دغه ابستراکشن کېدای شي د سټرکچر د وجه نه راشي یا د سٹون دی وجه نه راسي تیګه په بایلری سیستم کې موجود وجود ولري سټرکچر دی وجه نه راسي سٹون دی وجه نه راسي یا مالیګنن سی وی نیوپلازم الټا پکی نیوپلازم دی وجه نه موږ تاسو ته څه راسي نیوپلازم هی
د دې وجنه په بایلر سیستم کې ابستراکشن راسي او مریض لیور سیروسس ته لاړ سي ورپسې نور کوم سببونه چې د لیور سیروسس بایس کړي هغه کې یو بل سبب چې شامل ده په لیست کمن کې مونږ اخلو هغه هم لیور کنجشن ده لیور کنجشن کنجشن خالی ور کنجشن څنګه کیږي دا موضوع له خبر سي ډیټیل باندې تشریح کول او وګور تنيسو هر کله چې زمونږ تاسو مونږ دا زړه واخلو پر مثال دغه لیفټ ونټریکل واخلو دا رائټ ونټریکل مونږ واخلو او بره مونږ تاسو دینا پاس انټر ونټریکولر سپټم واخلو دا دینا پاسم دا مونږ تاسو رائټ اټریم واخلو ادم متا سو لیفٹ اٹریم واخلو سکیگی ور ڈاکٹر صاحب رتا سٹور تا معلومات دا ہر کلا سی دزلو لیفٹ سائیڈ فیلر سی دزلو لیفٹ سائیڈ فیلر سی پلی ور باندې بیا افیکٹ سی وی پلی ور باندې بده دی تاثیر سی وی س براجی وای ہر کلا سی پا لیفٹ سائیڈ کی اکیوٹلی سر اسی دد آؤٹ پٹ خراب سی اکیوٹلی سو سو مایوکارڈ انفارکشن را گئی ایم آئی مریض تو سو ڈیمیج زیاد سو کارڈک آؤٹ پٹ لیگ زی کارڈک آؤٹ پٹ کم سی یا منگو تاس تا اریتمیا زرا سی اریتمیا گان را سی ہارٹ ڈبل باندې اٹل فبریلیشن را سی ونٹیکولر تک کارڈیا را سی مثال سپرا ونٹیکولر تک کارڈیا جس لے ریٹ منگو تاس تا زیاد کی بیا ہم کافی آؤٹ پٹ زرا نا چی دی مریض کارڈک آؤٹ پٹ ڈیفیکٹ سر مخ سی کارڈک آؤٹ پٹ کم سی یا د دې سره سره څه وسی سپسس راسي وازو ډایلیشن سی بس ریټرن خراب سی ریټرن خراب سو بیا هم کارډک اوټ پټ زمنګ د چ سره مخ کیږي د کمبوت سره مخ کیږي کارډک اوټ پټ به کم سی دا یا هیموریج راسي هیموریج راسي مایاد زای سی هایپوولیمیا سی بیا هم زمنګ تاسو اکیوټ لیور ایتوجن سره راځي اکیوټلی کارډک اوټ پټ کمیږي کله چې دا کارډک اوټ پټ کم سو لیور تم د دې کارڈک آؤٹ پٹ کمی دل پر لیور کم سنگا چی گی لیور تم جیریان کمی گی ہر کلا سے لیور تا آؤٹ پٹ زمن کم سو سو سی انہیں لیور تا زمن گا آؤٹ پٹ کم لار دل تا سکتی گی گورے اسکیمیک ہیپاٹائٹس منستر ازی دے اسکیمیک ہیپاٹائٹس یا سو ارتوائی شاک لیور مرتویل سویل کی گی یا اسکیمیک ہیفاتو پتی مرتویل کی گی دلته بیا چینجز شروع سی لیور پرانکای و بیا د چیز کا آؤٹ پٹ نستا اس کیمیا راغلا انجری بر ازی و انجری با پمنس کے پمدی سره تخریبات راځي لیور انزایم به مریض کوم کو تاسو مریض ګورو کلینیک کې کېدای سی جین ڈی سی کام انداز یعنی خول لابراتوار ته کوم کې د مریض بیا زو مونږ ته بیا ددو کی چی وی لیور انزایم لیور انزایم به مونږ تاسو ته څنګه ای لیور انزایم به مونږ تاسو ته بارای ان لیور انزایم سایویا ان ای ایل ٹی اے ایس ٹی دا بارت دی پو پروترومبین ٹائم با پرولانگی پروترومبین ٹائم با مگو تاسو سنگی پرولانگ با رازی خوالے الکلین پاسپیٹیز او خپلا خپلا بیلروبین سایویا دا وای کدر اسی نارمل آر ایلیویٹیڈ که دیسی لولا را رسی او که ویسی پا دغا حالت که بیرو روبین سا بیا مونگا تاست لولم زی پا خان زارو بانی وی بیا دا حالت نکی دا پا ها دول که دارا زی او دل تا گورا کلس لیور تخریبی گی لیور دیمیج یا اسکیمیک هیپاتایتس من سر زی دا دو انزار طول تللی دی تر چیشی پوری پرائیماری کازس پوری تر دغا اسکیمیا پوری تللی دی تر امدغه او کارډک آؤٹ پټ پرې تړلې کدا مونږ زر بیر ترې وسکو ک سپسز مونږ بیر ته زر خو کو ک اریتمیا مونږ زر اصلاح کړلا نو پاس دا ډیمیج به مونږ ته زر اصلاح سی ک زر اصلاح نو کو واسره به لیور ډیمیج مونږ ته راسی دا د زر تاثیرات نه په لیور باندې د لیفټ ونټ کنه اوس راځي د رائټ نه بس کیږي کنډیشن بس نه راځي وګورئ مونږ تاسو ته وینه پاس د رائټ اټریم ته راځي ان د سپیریر ان آلسو انفیریر وینا کاوانا بیا پاس لپ رائټ اټریم ته وینا راځي بیا رائټ ونټریکل ته ځي او بیا باندې سی پلمونری آرټری نه پلمونری سرکولیشن ته الته بځي الته ځان غورځي اوس څه وسی هر کله سی رائټ ونټریکل فیلر سی صحیح آؤٹ پٹ ہونے کی رائٹ زلو خراب سو یعنی رائٹ ونٹریکل خراب سو آؤٹ پٹ روس نہ سب کی گی دا صحیح کار نہ کی وینا ڈیم بسی در چیرتا بڑیم سی وینا پرائٹ اٹریم کی مزم گڑیم
بس با په وینس سیستم کې زموږ تاسو وینې څنګه سي ډیم پاتې سي بس با هر کله سي د لیور یا هیپاټیک وینس د دې تخلیه کیږي سپیرر وینا کا واتا د هیپاټیک وین دلته بم کنجشن پاتې سي وینې با پاس په لیور کې با ډیم پاتې سي ډیم بسي کله سي په لیور کې دا ډیم پاتې سولا نو وخت سره باندې سي مسله مخته سي کچیرتا دا حالات په هغه لیور باندې سیاغل ته د پخوانه تیار کنجشن وجود ولري په اضافه سي دغه حالات بیا هم دا نورم ورس کیږي نورم حالات نو دلته به وینه پاتې سي ریټرن باندې کیږي کنجشن برا سي یا کولیسټاتیک حالت راغی کنجشن سو دې سره سره به هیپاټوسایټ تخریبیږي دا پروسه کلونه کلونه روانه وي کلونه کلونه دا پروسه روانه وي وخت سره یا وخت مریض ما او تا ته راځي چې لیور سیروسس تتللی دغه ته بیا کارډیک سیروسس زم وایي کنجستیو لیور هم وایي یا کارڈیک سیروسس نو دای مو متاسو د لیور سیروسس پاس بابو کی یو بل سبب نور سببونه د دې کوم متاسو د کنجشن نه لار سو تیر سو ادر اسباب اټیو ایمیون هیپاتایټس اټیو اټیو ایمیون هیپاتای کرانیک هیپاتایټس یا هیپاتایټس د تیر کرانیک هیپاتایټس کی ذکر سے بھی ہم دی نو آٹی ایمیون ڈیزیز برازی ساقہ بم دتا ہیپاٹوسائٹ تخریبی او مریض بم گتا اس طرح وقت وقت سرا چیر تب بیائی لیور سیروسس تا او بل گو رہی کی در اسے منگ دس مریضان پیدا کو سی خی سرچ کو خی ولٹو خوال بیا ہم دی دس سبب منگ پیدا نکو سی کلے منگ سبب پیدا نکو کرپٹو جینک لیور سیروسس یا ایڈو پاتی کورتوائی یا کرپٹو جینک لیور سیروسس سبب من پیدا نک سے کلم سبب پیدا نک نو یا ایڈوپیتھک لیور سیروسس یا کرپٹو جینک لیور سیروسس پر نو باندې به بیا مون یاد دای ول اسباب نو دغه ټول سببونه نا چې هر سبب راځي موږ باید په مریض کې سرچنګ وکړو موږ باید مریض ولټو چې د کوم بیس نه موږ تاسو ته لیور سیروسس منځ راغلی بیا هر کله چې د هر سبب نه لیور سیروسس منځ راغی کاغا الکولیکو کاغا کرانک ہیپاٹائٹس بی نو یا اوٹو ایمیون نو ول یا د ہیپاٹک کنجشن نو یا د بائلری ابسٹرکشن نو ول د هر سبب نا لیور سیروسس منځ راغی اوس به من سکو من ته کلینیک راکی من ته لیور سیروسس راکی کلینیک راکی دغه چې موږ تاسو لیک د کلینیک د مخکې د کلینیک تشریح کو لیک سپاتې کیبو ان معنا څه کوم موږ تاسو لیور سیروسس د دې کلاسفیکیشن د نوډولونو د اغنا واخلو د هستو پټالوژیک تغیراتو نه مونږه واخلو د نوډول او د فایبروز نه مونږه را واخلو نوډول نه را واخلو دا په دوه برخو باندې ویشي یو ته مایکرو نوډولر مایکرو نوډولر چې د نوډولونو سایز په کې کم د یو ملي متر نه وي څومره نه نوډولونو سایز با کم د یو ملي متر نه راځي کم بل به مونږه ماکرو نوډولر واخلو مکرو نوډولر چې په دې کې به نوډولونه څنګه وي سایز د نوډول با د یو ملي متر نه اضافه ای دا به بیا مکرو اکثره مایکرو نوډولر سره راځي کاس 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 به لیور سیروسس ان د بخانه غواړم کاس به د لیور سیروسس په کې د چې شنو د الکولیک نه وي ان الکولیک لیور سیروسس اکثره وختو کې زیات وختو کې مایکرو نوډولر برا کوي او بل ګورې کدی کلینیک دی نظر نمګه مخه تلار سو دی د کلاسفیکیشن تلار سو بیا غلطه بیا موږ دا په درې بار خورای وی څه معنا کمپنسیټ لیور سیروسس ان ا تکنینګ اف فایبرس سپټا د فایبرس سپټا د تکنینګ نه د تکنس نه یا د تکنینګ نه بیا دا په څو بار خو موږ وی شو دا بیا په درې بار خورای دی یو ته موږ کمپنسیټډ وایو کمپن زیټډ څه معنا دا کله چې کمپنسیټډ کې موږ ته هیڅ کلینیک را نه کی موږ ته په کمپنسیټډ لیور سیروسس کې سره نشي ایس ان ایس کلینیک رانه کی دا به کمپنسیشن سوي وي موږ ته به ایس کلینیک نه راکې یا وې دا دویم به موږ ته بل سبب شي کمپنسیشن برازي خو کمپنسیشن به د چی شي سره وي ګوره کمپنسیشن ویت کمپنسیټډ به وي کمپن زیټډ به وي خو ولې شي به سره وي وری سیس به سره بل دی کمپنسیشن دی کم دی کې به مریض راز لري دی کمپنسیشن کې ګوره بیا شي راځي مریض ډیر مخته تللی ان سمانا مریض کې دیسه موتا تا جاینټ سیم راکی
मरीज के दैसी मौत आता जीआई ब्लीडिंग हमरा की जीआई ब्लीडिंग और मरीज के दैसी चिरता एनसेफालोपैथी एनसेफालोपैथी तमलासी एनसेफालोपैथी तमलासी दगा हालत तब यामुंगा वायु डीकंपेंसेटेड डीकंपेंसेटेड लिवर सिरोसिस कुम हालत के दैसी जैंडिस मरीज वाले रही के दैसी जीआई ब्लीडिंग मरीज वाले की के दैसी एनसेफालोपैथी दगा हालत तब यामुंगा तासु छी वायु decompensated liver cirrhosis decomposition da ene masala dera ma khatat le us liver nisi ka wale se pass da halat ra ta compensate ki control ki nu us badal ta sakki ki gore dak saibano mungo ta se mah ke tashreek ra se the liver park architecture ke taghir ra si sakki ki da hepatocyte parenchyma takhribi ki da hepatocyte parenchyma sange ki ki mung ta takhribi ki delta aw bal bal pe sakki ki gore delta se sum kum वास्कुलर सिस्टम प्रोता गोरे से डी डी पे के गोरा मंगो तासु त सराजी पोर्टल सिस्टम से दि सराजी पोर्टल सिस्टम से राजी एने वास्कुलेचरम खराब सी हर कला से वास्कुलेचरम खराब सु वास्कुलेचर औ हेपेटोसाइटम तखरीब सु गोरे डॉक्टर साहिबानो पले फायदा कवे से क्लिनिक पे मंगो तास त दि सुशयानो न दत मंसरासी दि गोरे कमनली कमनी दोशयान होले बाजे किताबो द्रेमम पे के जिक्र करे सुमाना वास्कुलेचर दि खराब सु سید خراب سول سو وشول ان سو سی دلتا راسی شیماتا مونگو تاستا سپلینک آرٹری دا سپلینک آرٹری سپلینک وین بکنا وارم سپلینک وین سپلینک وین دا دی خوان رازی دا یوزای کی کی دی چار سرا دا یوزای کی کی دو انفیریر میزنٹرک وین سرا سپلینک یوزای کی کی دو دا انفیریر द्वाणा दलता राशि दी इन्फीरियर मेसेंट्रिक वेन द्वाणा सरा यौजी गोरा स्प्लेनिक वेन सीधे खाना दलता स्प्लिन मुंगोता सुवाचु दबराजी दिछाना द स्प्लिन ना एने द स्प्लिन सु स्प्लिन सु देना दे जनबा स्प्लेनिक वेन राशि और द गट सुकुम कुम सिस्टम के कुम अवीर दलतरा यौजाय सवेदा द पोर्टल सर्कुलेशन ना अगाबा सो है कि इन्फीरियर मेसेंट्रिक वेन्स इन्फीरियर मेसेंट्रिक मेसेंट्रिक इन्फीरियर मेसेंट्रिक वेन बरासी इन्फीरियर मेसेंट्रिक वेन दे तब सो है दब पोर्टल वेन जुड़ की पोर्टल वेन दब बरा चिरता लाड़ सी दब पास दाखिल बसी चिरता लेवर तब दाखिल सी लेवर तब लाड़ सी गोरे लेवर था कल से लेवर था राजी गोरे अंदर था लेवर के इन दा लेवर सु दा वापस वाड़ा वाड़ो को बनी उसर की प्री साइनोजाइड और साइनोजाइड और पोस्ट साइनोजाइड पास बचिर तेजी पास गोरे उजी आओ पास चिर तेजी हेपाटिक दावा हेपाटिक वेन सी हेपाटिक वेन दे दे देना रहा पास इंफीरियर वेन का वाता उस सर्कुलेशन तब दाखिल सी वो सु गोरे डॉक्टर साहबानो जो हर कला लेवर के डैमेज रह गई लिवर तकलीफ सो दे गोरा दा आर्किटेक्चर हम खराब सो दे गोरा हेपेटोसाइट हम खराब सो नोशवा कल से दल ता ऑब्स्ट्रक्शन राजी एने द दे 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 पोर्टल वेन तखले बजी खत न की नो दे दे बसी हुसी पोर्टल हाइपरटेंशन बरासी सब मन सरासी प पोर्टल वेन के बपिशार ज्यादा सी पोर्टल हाइपरटेंशन बसी कल से पोर्टल हाइपरटेंशन सी नूर ब गोरे यो क्लिनिक ब मंगो तास्ता दा मरीजन सरा की द पोर्टल हाइपरटेंशन The portal hypertension pa base ke gore ta sukhpal u gore se ba man sare de se u gore congestion badal taraji ke ban raji de de takhle ba kharab asi de de takhle ba kharab asi gora splenomegaly baraki se ba mongo ta sa taraki splenomegaly mongo ta sa ba yo po portal hypertension ke urus da tashrik ko no clinic ne ba mongo ta sa ta saraji portal hypertension bal gore ye de do hala portal clinic ba mongo ta yo do portal हाइपरटेंशन द गोरा पदी क्लिनिकम कमगोता से महता ब्यायु दे क्लिनिकम स्पेसिफिक और नॉन स्पेसिफिक क्लिनिक मैनिवेशन की समाना नॉन स्पेसिफिक के दिस वस्पी क्लिनिक मंगता नाराजी मरीज के बस पैदा कीजिए कहते से मरीज के पेटेक सी एने नॉन स्पेसिफिक क्लिनिक उस से बेस स्पेसिफिक तराजू पर नॉन स्पेसिफिक क्लिनिक के बा मंगो तासता नॉन स्पेसिफिक के बा से मंगो तास तराजी कहते से मरीज पेटिक की खस्तगी मरीज तरह पैदा सी वीकनेस मरीज तरह पैदा सी स्लीप डिस्टरबेंस या खूब हालत खराब वाले मरीज पैदा की
مریض دو وزن بایلل پکې پیدا کی مریض دل بدی استفراقات پکې پیدا کی فنان ان نان سپیسیفیک کلینیک خو له سپیسیفیک کلینیک بس موږ تاسو ته راځي هغه سپیسیفیک کلینیک به دغه شیانو ناراضي اول پکې پورتل هایپرټنشن هر کله چې موږ پورتل هایپرټنشن بل وګوره کلینیک نشي ناراضي بل به کلینیک موږ تاسو وګورئ سل هپاتوسایټ تخریب دي د لیور پارنکایمل چینجز نا یا د هپاتوسایټ چینجز نا یا د هپاتوسایټ چینجز نا هپاتوسایټو ان سمنا دا چینجز ورکی تغیر نشي سراځي د دنا بل ګوره پروتو سیستمیک شنت راځي سچې ګوره ډاکټر صاحبانو دا بنسو دا اوټ فلا د سن کیږي دلته فشار زیات اوس خپل پروتو سیستم کوشش کوي چې خپل دغه نقص پاس اصلاح دا نقص څنګه کې بیرته جبران کې خپل پورتل وین کولاټرل جوړي دوی خپل د کولاټرل دلاره نه پس وانه سدا فشار خطا کی نو دته بس وسی ډایرک با پڅو ژوند کې ته مسلې موږ تاسو ته منځ تراسي ګوره پیسې پاګس کې پیسې پاګس د سپاګس په قسمت کې وریسز براسي د ګسټریک پندس په قسمت کې با وریسز جوړ سي پر ریکټم کې با پیلز یا هیموریډ منځ تراسي البته دا کولار اگر جوړیږي انټیریر ابډامینل کې پانټیریر ابډامینل وال کې به موږ تاسو ته کولاټرل راځي نو سیستمیک دوران ته به ډایریکټلی ټوکسیک مواد ډایریکټلی هغه مواد چې وي امونیټډ دي هغه به څه وسی دوران ته لاړ شي او دوران نه به بیا چیرته ځي برین ته به ځي ځکه لیور کې د دې ټوکسیفیکیشن بنه کیږي هلته به لاړ شي او موږ تاسو ته په هیپاټیک انسفالوپاتي کې مریض راشي نو بل کلینک سره موږ تاسو ته راکړي پورټو سیستمیک شنټ پورټ سیستمیک شنټینګ به وسی د دې نه به موږ تاسو ته کلینک راځي اوس راځو هر کلینک سره موږ تاسو ته منځ ته راځي ون بای ون هغه تشریح کوو ون بای ون سمانا پورټل هایپرټنشن نه موږ تاسو ته درشي ما اچو پورټل هایپرټنشن نه به موږ تاسو ته کوم کلینک به راځي څنګه به موږ تاسو ته منځ ته مشکل را جوړي ووم له دلته وګوره څو شیان به په دوکې راسي د پورټل هایپرټنشن نه چې سرکولیشن یې خراب یوم ولیدل سپلینومیګالی موږ تاسو ته به د پورټل هایپرټنشن په بیس کې دلته به ولیکو پورټل هایپرټنشن د پورټل هایپرټنشن په بیس کې به موږ تاسو ته سراسي د پورټل هایپرټنشن په بیس کې به موږ تاسو ته اول سپلینومیګالی وای کچیر سپلینومیګالی ګورې خو اورې ډاکټر صاحبانو وای کچې ته سپلینو میګالی نه یي او تاسو ته دا رپورټ کېږي چې مریض پلمونری هایپرټنشن دا شک پی وکړي ان صحیح نه ده باید سپلینو میګالی راشي سپلینو میګالی سره به مریض ته ګورې سپلینو میګالی مونږ یا به کلینیکلې په مریض کې مونږ جس کو مریض په ځکل کې سپلینو میګالی به ورکړي کنه سه الټرا سونوګرافي کلی ان مریض ته مونږ او تاسو الټرا ساوند ورکو او د الټرا ساوند په بیس کې به مونږ تاسو ته سپلینو میګالی راشي علاوه د سپلینو میګالی نه ګورې صدا به موږ تاسو سره کوي بل به موږ تاسو شیرا کوي هایپر سپلینیزم ځکه یو سپلینومیګالی دا او بل هایپر سپلینیزم دا ګوره سپلینومیګالی او هایپر سپلینیزم فرق څه ده فرق موږ دسی کوو په سپلینومیګالی کې یوازې سپین غټ انلارج خو ولې فنکشن دا ما خپل فنکشن کې ده خو په هایپر سپلینیزم کې به موږ تاسو ته مریض سکیږي هایپر سپلینیزم کې به موږ تاسو ته مریض علاوه د دینه سپین غټم سی انلارجم سی فنکشن هم زیاتې ان خپل فنکشن کې دای زیاتوالی راولي هایپر اکټیویټی کوي نو په بیس کې به ټول حجرا سی موږ تاسو الته زی که زمونږ ډبلیو بی سی راځي که زمونږ آر بی سی راځي که زمونږ پلیټلیټ کمنلی به دوی پلیټلیټ وهي هم دسې ډبلیو بی سی هم دسې آر بی سی هم په کمه اندازه باندې خو په زیاته اندازه په پلیټلیټ وهي موږ تاسو ته باندې مریض بل په کوم کلینیک راځي سایټوپینیا کې مریض به څه ورکوي سایټوپینیا کېدای شي زمونږ تاسو مریض د هایپر سپلینیزم په بیس کې څه وشي پلیټلیټ هم کم کی ترومبوسایټوپینیا ډبلیو بی سی هم کم کی لوکوپینیا آر بی سی هم کم کی انیمیا نو دغه حالت به موږ تاسو ته د هایپر سپلینیزم په بیس کې بیا موږ ته منځ ته راشي خو ولې که موږ تاسو دا د هغو اسبابو سره بیلوو چې هغه موږ تاسو ته پان سایټوپینیا راکې یو په کې کا پلاستیک سیویر سپسس د دنیا لانجې داسې موږ تاسو سره بیلوو بیا به بون میرو ته ځو په هایپر سپلینیزم کې دا پورته کلینیک به وي خو له بون میرو بنارملي
پبون میرو کې څه تغییر منځ ته ناراضي خو له پنور اپاتونو کې کچې ته تاسو پلاستیک اني میا وګوري پبون میرو کې تغییر راځي هایپو سلولاریټی راځي نو دلته په پبون میرو کې کوم تغییر ناراضي بل به څنګه هایپر سپرینزم سو سیروسس ګور دلته بل کلینیک سے منگوتا سراوڑی اب سیروسس بل کولاٹرلز ان سے کہ یہ مخکې میں تشریح پہ وکړه پورٹو سسٹمک سره شنٹونه دوی جوړی کولاٹرل نه راکئی کله سے منگوتا ستا کولاٹرلز راځي ان پورٹو سسٹمک کولاٹرل نه یا سے کولاٹرل سسٹم منگوتا سره راځي اب پیسې په گیس کې راکئی چې جی آی بلیڈنگ ورکئی وری سل بلیڈنگ کې کړي ستا ته مریض راځي ځکه ټوټل هایپرټینشن دا اته وری سوار کو مریض تا ته جی آی بلیڈنگ کې راځي क्लिनिक पोर्टल हाइपरटेंशन पर बेस कहते हैं जी आई ब्लीडिंग वर्क कहते हैं पिल्स हेमोरॉइड क्या तफाना हुई ना शुरू सी खुआ पक्का मैं अंदाजा पर मंगता रहा जी कहते हैं मैदा के मसाला रहा शुरू किए दे पोर्टल पोर्टल हाइपरटेंशन गैस्ट्रोपैथी वर्क या अल्टावरीसिस वर्क दिग्गज जी ने मंगोता अच्छी शुरू सी ब्लीडिंग शुरू सी आया मंगोता एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल के चेहरा की एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल के मंगोता कोलैटरल्स रहा कि सेगत अब यामों को ताश्चु वही कपूट कपूट मेडुज़ा कपूटो मेडुज़ा द बटन अंतरिल वाल के वरी दुनिया पर जस्ता सी से जिरियान बाद द लांडे ना कता हुआ तरावानी से मंगा दगा हालत तब यासु आयु कपूट मेडुज़ा आयु दारा की द बटन पर किस्मत की आओ बल बल मंगत केदले से सी द पोर्टल हाइपरटेंशन पर बेस की जखा दिन तो सुबह स्वल पर पोर्टल वन के हार्ड स्टैटिक पिशार ज्यादा कल साइड स्टैटिक पिशार दत जाती कि मायात हुई सी मायात के दई सी चेर तलार से पेरिटोनियल कैविटी था हर कर से पेरिटोनियल कैविटी ता मायात ना मरीज में बतास ते 25 कुम क्लिनिक के बराजी असाइटिस के बराजी हम दी जी क्लिक दे असाइटिस पर मैकेनिज्म नोरम तमकीगु गुरे हर कर से असाइटिस मरीज ता मन तराजी या असाइटिस वर्कई गैर दे देना नूर मैकेनिज्म नमस्ता यानी यो मैकेनिज्म पोर्टल हाइपरटेंशन सु से पोर्टल हाइपरटेंशन के हार्ड स्टैटिक पिशार जाती की अब कल साइड स्टैटिक पिशार जाती की मायात ब उबासी असाइटिस पेरा बल मैकेनिज्म गोरे मरीज के हेपाटोसेलुलर डैमेज दा तहरीब दा कल से हाल दा तहरीब की नाइट्रिक ऑक्साइड दौरान तराजी नाइट्रिक ऑक्साइड संगे की ज्यादा की नाइट्रिक ऑक्साइड कल से नाइट्रिक ऑक्साइड ज्यादा सी नो बस से बहुत सी वाजो डायलेशन आउ कल से वाजो डायलेशन हो सी नो बस से हुई सी परफ्यूजन बा किडनी ता संगे सी परफ्यूजन बा किडनी ता किडनी तक कम्स कल से किडनी परफ्यूजन का थलाड़ खराब बस से बचेगी रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन रेनिन एंजियोटेंसिन एल्ड रेनिन एंजियोटेंसिन टेंसिन एल्डोस्टेरोन बफाल्स दौरान तब एल्डोस्टेरोन रासी आओ बने खाना गोरा चुन लिवर डैमेज दा چون لیور تخریب دے زمنگا او زمنگو دے تاسو دے الڈوسٹیرون میتابولیزم پر لیور کی کی گیا با خراب سی نو سے چون لیور زمنگو دے تاسو الڈوسٹیرون پر میتابولیزم بانے نرسی میتابولیز کی گی نو دوران کے با زیاد سی پرائم سیکنڈری ہائپر الڈوسٹیرونیزم برا سی سبرا سی سیکنڈری ہائپر الڈوسٹیرونیزم ہر کلا سی سیکنڈری ہائپر الڈوسٹیرونیزم منستر آگئی نو دے دبا بیس کے بس ہو سی سوڈیم ان واٹر ریٹنشن اب دے دبا بیس کے بس ہو سی آسائٹس بم راسی اوڈیما بمگو تاسو پا پریپرل کے پاتراب کے با اوڈیما مراسی دے بل میکانیزم دے آسائٹس بل میکانیزم بک سوی سی آسائٹس برا ہوڑی اگو رہی لیور ڈیمیج لیور خراب سو البومین جوڑی گی نا کل سے البومین جوڑنی سو ہائپو البومینی میں آرازی او هایپو البومینیمیا سے منگتا است من سره غلی الکوټیک فشار څنګه کی دا غورځي کله سره کم سو پس هایډو سټاتیک فشار زیاتی کی الکوټیک فشار یا اوزموټیک فشار کمیږي مایات وځي چې ته وځي پیراټونل کیویټی او مریض تا سټاتس راکې ان دا هغه کلینیک دا ټول سے منگتا یا وځي د پورتل هایپرټینشن پر بیس کراغی اوس بل کلینیک سے منگتا است راځي د پرانکایمل چینجز نا یا پرانکایمل ڈیمیج نا یا دا ہیپاٹوسائٹ دا ڈیمیج نا سے کم منگو تاستا کم کلینک مان سارا کئی دا ہیپاٹوسائٹس ڈیمیج نا ڈیمیج سکی گی گوری ڈاکٹر صاحبانو دا ہم تاستا اکثر معلومی گی ہر کلا سے لیور ڈیمیج سو ہر کلا سے لیور خراب سو گوری یو پکی دا بیلروبین دی بیلروبین پا میتابولیزم کی گورا لیور رول لری اغه اعتراض خراب اسی دغه میتابولیزم به خراب سی کده سی بیلروبین سویا یا نارمل ار الیویټډ
مونږ ته په مریض کې د بیلوروبین ساویه څنګه لاړه شي لوړه لاړه شي کله چې لوړه لاړه نو مونږ ته به څه وشي په مریض کې به زیړوالی پیدا شي څه به پیدا شي مریض کې به زیړوالی راځي زیړ به وي جاینډس به پیدا کړي مریض به جاینډس پیدا کړي کله چې مریض جاینډس پیدا کړي دغسې یو حالت سترګو کې ګوره دی کې دا به مونږ تاسو ته چېرته راشي منځ ته راشي جاینډس به راځي بل بس کی گورے سے ہر کلا ہی پاٹو سائٹ تغریب سی ہر کلا سے پاٹو سائٹ زمنگ استا سو د ڈیمیج سره مخامخ سو و یو یو ہائپر ڈائنامک سٹیٹ من تراوڑی او ہر کلا سے ہائپر ڈائنامک سٹیٹ من تمن ترازی پ مریض کے بیا دے ہائپر ڈائنامک سٹیٹ نہ بیا سرازی پالمر ایریتھیما پ مریض کے بچ سرازی پالمر ایریتھیما او گورے دے مریض تینار ہائپو تینار با سنگ رازی سر رازی تینار هایپو تینار به سری یو هایپر ډاینامیک سټیټ سره مخ شوی وی علاوه د دې نه سمغو تاسو ته لیور سیروسس پالمر ایریتی مارا کی نور هم راز دي نور حالتونه دي اولډ ایج دام کې دلی سي سمغو تاسو ته پالمر ایریتی مارا کی تایرو ټوکزیکوسس دام هغه حالت دي سمغو ته کېدلی سي سرا کی موږ تاسو ته پالمر ایریتی مارا کی علاوه د دې نه پریګننسی له ګورا ننسی دام کې دلی سیستم ګوتا سره فالمر ارته مارا کی علاوه د دینه روماتوئید ارترایټس دا ټول هغه حالتونه دي چې هایپر ډاینامیک سټیټ سره مریض مخ کی او فالمر ارته ما تینار کتا سو ګوري او هایپو تینار ګوري دا بسری دا برا کی بل به ګورم ګوتا سره ان دا د سرکولیټری چینجز نه با دا شایان ګوتا سره راځي بل ګوري ای هپاتوسایټ تخریب آیا هغه هورمونونه څنګه لیور مخ کې ڈیٹاکسفائیڈ کول ان لیور هغه مخ کې میتابولائٹ کول لیور هغه بنان فنکشن باندې اڑول اوس په کار نه کیږي کله چې هغه کار نه کیږي نو د ایسټروجن سویا به څنګه سي دوران کې لوړه لاړه شي کله چې دې سویا لوړه لاړه لا ګورې مریض ته به سره پیدا شي کمرته نه یې گاینوکومیشیا سب پیدا کی گاینوکومیشیا یو ځنی وځي د ایسټروجن سویا لوړه دل گاینوکومیشیا مریضان اچھے اخلی ڈیوریٹکس اخلی خاص طور باندھے دوی سپائرنو لکتون اخلی اواغه سرم د الڈسترین سویا څنګه کیږي جاتی کی اول تلی ور خراب دغه پسنتیز نه رسیږي دا هم کې دلی سی ڈیوریٹی کم مونږ تاسو ته چی راکی گاینو کماشیا په مریض کې مونږ تاسو ته گاینو کو مشیا راکی یا د مریض په مردانه کې به تایونه څنګه راځي غټ برازي تایونه به غټي دا حالت او ګوره بل سره کوي کېدې چې مردانه و کې لیبیډو جنسي خواهشات دا کم کی دا یو انفرټیلیټی انفرټایل کی مریض دوا اریکټل ډسفنکشن کی دا بل او په زنانه و کې کېدې چې موږ تاسو ته امینوریا راکی حتا دی وښتانو ته یدل د کوم جنا د تخرګونو د وښتانو ته یدل سپرافوبیک ایریا د وښتانو څنګه کېدل تو ایدل دا موږ ته من سره کی او پرزرانه وکي برست اټروپیک سی ان برست څنګه سی واړه سی ان دا هغه کلینیک دا چې موږ تاسو ته د انډوکراین د ډیمیج نه د لیور د هپاتوسایټ د تخریب نه موږ تاسو ته دلته راځي بل به ګوره سپایډر نیوی ان دا هایپر د دغه هایپر ډاینامیک سرکولیشن نه با سپایډر نیوی به راځي او سپایډر نیوی به کوم جوړ کی شروع کوي سپایډر نیوی به موږ تاسو د نه پنده برا پد توراکس کې براچست کې پنک کې همداسې کېدلی سي په مخ کې په لاسونو کې برازي سنټرل ارتریول برازي څه برازي سنټرل ارتریول او څه کله کله موږ تاسو ته سنټرل ارتریول راځي دغه نه با ریډیټ کیږي ان دلته سنټرل ارتریول دا سي ډایلیټ به دنه به وړه وړه دا سي برانچونه تدلی زګو ته سپایډر نیوی وای وړه وړه کله څه تاسو دا مرکز کې کاګي دا به ستام دي سي ورکس کله سي قلم پکې دی دا باندې سي ورکس بیرته سي قلم لري کې پاس بیرته لکه اغه نه غوندي بیا برا پیدا کیږي دا کلینیک به موږ تاسو ته راکې سپایډر نیوی سو د هورمونونو د اغه نه به موږ تاسو ته کلینیک راکې د پوتین کنټراکچر زو د پوتین کنټراکچر سي الکولیک سیروسس د پاره ډیر وسپیدا موږ تاسو ته کېدلې سي د پوتین کنټراکچر راکې د کلینیک نه د لیور ډیمیج په بیس کې دا مسله را جوړه کی دلته ګوره د شکل کې بعضی شاین ګوره ګوره اسایټس ګوره دا هپاتیک په بیس کې
مونږ تاسو ته نور کوم تغیرات برازي وس وان بای وان اغم تشریک وګوري البومین سنتیسس خرابېږي کنه خرابېږي البومین به خراب سي البومین ګلوبولین سویه په دوران کې مونږ تاسو څنګه سي برلار سي کغه دلین پوی ټیشوز نم دارازي نو انکوټیک فشار به کته لاړ سي مریض با سایټس ورکې ان سایټس هم د لیور ډیمیج په بیس کې راتللې سي او اسایټس هم د پوټر هایپرټنشن په بیس کې چې دواړو بیزونو په منځ کې به مونږ تاسو ته څه راځي اسایټس راتللې سي د لیور سیروسس په بیس کې اسایټس به مونږ تاسو ته مریض راکړي د پوټرین کنټراکچر به مونږ تاسو ته مریض راکړي هیپاټیک انسفالوپاتي چې ما تاسو ته مخکې نو ذکر کړه پوټو سیستمیک شن نه با هیپاټیک څه براکي انسفالوپاتي ځکه امونیا چې دلته لیور مخکې ډیټوکسفایډ کوله هغه ونه شي ډایرکټلی دوران ته داخله شي او هیپاټیک انسفالوپاتي موږ تاسو ته مریض کېدلی شي وروسته ان هیپاټو رینل سنډروم هیپاټو پلمونری سنډروم په دې کلینیکونو کې په دې کلینیک کې موږ تاسو ته مریض منځته راشي یا مریض راتللی شي وړاندې سیمنګ لرو کله سیمنګ تاسو د مریض کلینیک تشریک او اوس بیا د کلینیک بل تغیرات په سیمنګ پر هغه کې راکولی سي د لیور پرانکایمل ډیزیز نه ګوره کواګولیشن به خرابېږي کواګولیشن ډیس آرډر به راکوي او کواګولیشن ډیس آرډر ګورئ د څو شیانو نه به په لیور سیروسس کې منځته راځي ګوره ډاکټر صاحبانو یو سبب یې دا ده کله چې اډوانس لیور سیروسس شي لیور سیروسس مخې ته لاړ شي اگر کوم کلاڈنگ پک کرونا سے لیوری جوڑی اب سنتیز نسی ساگر سنتیز کوم کلاڈنگ پک کرونا سے راضی اگر دل لیور نہ سنتیز کی گی بلیڈنگ ٹینڈنسی پر مریض کی پیدا کی گی او دوم گورا تاس ہائپر سپلینزم ول وستا ہائپر سپلینزم کے بچ سو سی پلیٹلیٹ بک تلار سی ترومبوسائٹوپینیا براسی او کله سے ترومبوسائٹوپینیا مریض تراغلا لا نو بیا بم زمون گتا اس مریض چیش تے برابر سی بلیڈنگ دے پارا چیش تے بلیڈنگ ور کیا او گوری پیٹے چارا واسطے سی کیموسس را واسطے سی گم بلیڈنگ را واسطے سی گوری مینو راجیا اکثر زنا نوی و دام دو بلیڈنگ ٹینڈنسی دا سی دوی دری پ مینو راجیا کرا سی یا دے ترومبوسائٹوپینیا دی بیج نوی او یا ہم خپلا دے ام دو دے پلیٹلیٹ دے کمبوت پ بیس کے بم گتا اس تا مریض چرتے سی دی حالت تا لار سی گور دی دتا یو شکل استدا او گوری سپایڈر نی وی دی پارا کی شکل دا اوغل تا استدا نور شکلونا با دادا پالمر اریتیما او دا اس او گور اډیما مرکلی دا اسایټس جاینس اډیما ځکه سی دی ورس روس پروتین کمیږي مایات وځي او کله سمایات وځي اډیما اډیما مرکلی او اسایټس هم مریض موږ تاسو ته څنګه راکړي اسایټس بم موږ تاسو ته مریض راکړي کلینیک دی نظر نه به دا هغه اوس وګوري کاپټ میډوزا سم تاسو ته ویلي چې د پورټل هایپرټنشن په بیس کې راځي د پورټل هایپرټنشن په بیس کې وګوري سمره کولاټرل نم هغه شکل کې پراته دي دلته وګوري سمره د امبلیکن نه کته قسمتونه کې وګوري کاپ دا وګوره کاپټ میډوزا سي جوړه کړي وګوره دینو نه لاندې ډیوریشن برخه ته دي سره دي دلته وګوره سمره پرامیننت وینز ځکه چې په پورټل کې فشار څنګه ده زیات تا چې په پورټل کې وګوره سمره موهیت اطراف سمره وین د سره راځي وګوره او پرامیننت برجستا برجستا دلته لیدل کیږي کاریږي دایدا دبا ډیلیور سیروسس کلینیک اوس ګوري ګوري ډاکټر صاحبانو هر کله سمنګ مریض کلینیک ام راغی نو مونږ ته ورسته د مریض څه وکاو انویسټیګیشن مریض پیدا کومګه کلینیک کم دغه کلینیک کم پیدا ک په مریض کې مونږ مریض ته څه ورکاو انویسټیګیشن ورکاو ورسته هر کله سمنګ ته مریض ته انویسټیګیشن ورکاو کوم معاینات دی کوم معاینات دی انویسټیګیشن کې انویسټیګیشن کې کوم معاینات دی سمنګ په انویسټیګیشن کې ورکاو یا لابراتواري معاینات کې ورکاو انویسټیګیشن کې کوم معاینات موږ مریض ورکو وان بای وان ذکر کو ګوره موږ تاسو د هیپاټیک د لیور چینجز نه تغیرات ولوستل چې څومره تغیرات موږ ته په مریض کې راتل هغه هغه ټول دلته وان بای وان مریض ته ګوره ال اف ټي ورکوي څه ورکوي ال اف ټي ان ال لیور فنکشن ټیسټ هر کله چې تاسو مریض ته لیور فنکشن ټیسټ ورکوي په لیور فنکشن ټیسټ کې به موږ څه ګورو ګوره چون لیور ڈیمیج دا لیور تخریب دا ہیپاٹوسائٹ تخریب دی آیا لیور ٹرانس امینیزون سویا بل وڑا نیسی لیور ٹرانس امینیزون نیسی سویا دا بل وڑا نیسی سمانا ALT یا ALT یا SGPT یا ASD ALT او ASD
ډبل ورن سي اي ال ټي او اي اس ټي دا دواړه به موږ تاسو نه لیور انزایمونه به موږ تاسو ته برلاره سي لو بلې خانه ګوره البومین لو بلې خانه به موږ تاسو ته چی کیږي البومین سنتیس کم سي کله سي البومین سنتیس کم سو البومین به کم سي کبه نه سي هایپو البومینی میا البومین به موږ مریض موږ تاسو کته لاړ سي چون تخریب دا کېدلې سي د مریض په الیپټیک د مریض په الیپټیک سو کېدلې سي الکلین فاسفاتیز نارمل وی او یا الیویټډ سي لوړ سي نارمل یا لوړ راسي الکلین فاسفاتیز کې تغیر راسي او بل ګورې البونی البومین ګلوبولین ریشیوز البومین څه معنا دغه مریضانو کې البومین سنتیس خرابېږي البومین په ګلوبولین ریشیو ریشیو سے منگا اخلو سنگ کیگی وای گلوبولین تقریبا شل نتر تلویخ پی صدا پل نور لیمپوی ٹیشیو سکم سنتیس کیگی چون اگوی سنتیز آلتستا خوال البومین ٹوٹلی پل لیور کے سنتیس کیگی البومین خراب کراسول لیور کے نو اوگو رای دا ریشیو با منگا تا خرابی گی کبنا خرابی گی زکا گلوبولین سایویا با منگو تاسو تا دیری گی دوران که او البومین با دی نارمل حالات نا منگو تاسو تا کمی گی دا تغیرات با منگو تاسو تا سرازی منگو تا با مخیطرازی او گوری بیلروبین هم چون میتابولیزم دا بیلروبین پا لیور کسی منگو تاسو گورو د بیلروبین میتابولیزم هم دا لیور نکی گی هپاتوسایت تخریص سول اسی وزیپانی سی کولی امنگو تاسو بیلروبین هم باید که دلی سی چنگ سی برا لار سی بیلروبین هم زمانگو دا تاسو پا دیوین پا ماینا که بلد ماینا که بیلروبین لول سی بلا مهم ماینا پرو ترومبین تایم تاسو منگا مخ که پرو ترومبین تایم محکم ذکر کو سی لیور یو وزیپا چی وا کلاتنگ پکتورون جوڑا ول او هاگا پلا کلاتنگ پکتورون این سمانا دویم وم نهم لسم پکتور دا چیر دا جوڑی گی دا لیور جوڑی اس دا نجوڑی گی سی دا نجوڑی گی مریض که بلیڈنگ ٹینڈنسی لبل خوانا پلاتلیٹ سنتیزم نکی گی اغم خرابی گی ترومبوسایٹوپی مریض که ترومبوسایٹوپی نیا منسر آزی آم که دلی سی نو دی پروترومبین ٹائم دا با پا مریض که سنگ لار سی پروترومبین ٹائم با پا مریض که لور سی برا بلار سی جگ بسی دا با دا وینن دا تغیرات را سی او اس بل تغیرات سی منگو تاسو ترازی آغا با دا سی بی سی نی دا غا مریضان تا منگا سی بی سی کو سا اهمیت لری سی بی سی سی بی سی دیر مهمه زیاد اهمیت منگو تاسو مخ که تشریک را سی منگ مریض سایتوپینیا را کولی سی سرا کولی سی پان سایتوپینیا سایتوپینیا یا سایتوپینیا چه مانا زمانگو تاسو ترومبوسایت کزا ولی سی یاو زمانگو تاسو لیکوسایت کما ولی سی دوا زمانگو تاسو ترومبوسایت وینا ایچ بی زنگا کولی سی دا کزا ولی سی دبلو بی سی زنگا کولی سی دا کزا ولی سی پلاتلیٹ زنگا کئی پلاتلیٹ دا کزا ولی سی خو سبا چی گی دبلو بی سی کسو نظریاتا یاو دا کچیر تا انتان مداخلہ کری وی که دیسی دبلو بی سی لولی سی کچیر تا انتان مداخلہ کری وی که دیسی دبلو بی سی زماغستا سنگلار سی او چت سی لول سی او کانتان مداخلہ نہیں کری که دیسی دبلو بی سی نارمل آر دبلو بی سی ٹیٹ سی زکا ہائپرسپینزم بھئی ام دا سی ایج بی دا ایج بی او دبلو بی سی کمیدل کم ری ریلی واقعی کی گی خوال پلاتلیٹ کمیدل دا با پکے دیر رازی منگا با دی مریض پا سی بی سی کے دا شای گورو بلو باینا سی منگو تا سی گورا مریض تا ورکو مریض لگو ایمیجنگ سٹڈی تکا نا ایمیجنگ سٹڈی کسی کی گی الٹرا ساؤنڈ تا سو ورکوائی کامن الٹرا ساؤنڈ گورا الٹرا ساؤنڈ سی منگا مریض تا ورکو راڈیالوجی کے الٹرا ساؤنڈ منگ تا سی منگ تا راوڈی الٹرا ساؤنڈ کوم شای کوم منگا دی لیور سیروسس کی منگ سرا سو کوم کولی سی سلتے منگا تش گرچو حالاتا یو گورے خپل د لیور ارکیٹیکچر د لیور ساختار دا منگا تخی څه معنا را تخی سی مریض کی لیور سیروسس تکنا لیور ارکیٹیکچر د لیور څنګه دا ساختار د لیور څنګه دا را تخی بل گورے سپلینو میگالی یا کلینیکلی یا الٹرا سونوگرافی کلی دا منگا تخی الٹرا ساؤنڈ کی بل بل زکا پا ایر سٹیج کی کدے سے پٹو میگا دیم راسی خوالی اروس تا لیور شرینگ سی بیا سمال سائز لیور راسی نو الٹرا ساؤنڈ دا کئی سپلینو میگا دیم بل سمونگ تا کئی اسائیٹس کپا بطن تی کم مائی پراتای انی مریض لیور سی روز دیز مخیطت تلیوی مریض اسائیٹس ور کڑی دی کمپنزیٹ وی آغا با منگو تاوس تا الٹرا ساؤنڈ سنگا کی را ریپورٹ بے کی سی دادا تغیرات دل تستا با کی گی بل یو نوی ماینا سی پایا بروس کن گوری آغا دل تسی کی گی دل تسی سپین کی کوم ویلاسیٹی ویبریشن ویبریشن رازی دی دو ویلاسیٹی انتقالی گی ترانزمیٹ کی گی چھر تا دی دی
टाइम दे दे थक पर लीवर के एने से माना मांगा था फाइब्रोस्कन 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 मांगा था तस्त के हार्डनेस द लीवर हार्डनेस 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 द लीवर यो द लीवर ची से बल ची से स्टिफनेस द लीवर स्टिफनेस मांगता है एक कचेट फाइब्रोस जागले हुई लीवर बा हार्ट स्टिफनेस थी दगल वी भी इंतकाल बदल तो लीवर के सही न कीगी द बड़ी रूप टाइम मंगना वाखली लॉन्ग टाइम बा मंगना वाखली न मंगो तास्ता बा फाइब्रोस कन संगरासी खराब रिपोर्ट बराता ख नाराजी से दे फाइब्रोस कन ना रिपोर्ट कीगी एने मंगो तास्ता बा ब्या सुवाई वाई हता द फाइब्रोस कन उस द लीवर बायोप्सी जायला ने वाले से लीवर बायोप्सी तम दी जरूरत न पैदा की गी पम दी फाइब्रोस्कन बांधे द लीवर से कुमार ता आगा मंगो ता सुता राजी द मंगो ता खई द ब मंगो ता सुता राजी प फाइब्रोस्कन के हां फाइब्रोस्कन ना बरा अलावा से मंग नूर लांदे मरीज तक मायनात वर को बलाबा मसला से मंगो ता सो मखता ब बियायु लीवर बायोप्सीज लीवर बायोप्सी लीवर बायोप्सी गोरे कुम हालात के वही हर कला से मंगो तासो दा मह के टेस्ट ने मंगो तो वकल बड़ा मोर तो वकल पर मिसाल प दुगो टेस्ट नो के से मंगो तासो कुम टेस्ट ने इजरा कल अल्ट्रासाउंड मोर तो को पदे टूल के मंगा पदे एबल नसु पदे म काबिल नसु से जमंगा जमंगा तशखीस नसु ब्या लेवर बायोप्सी तेसु ब्या बा लेवर बायोप्सी के वागा न बारे पोटरा जे लेवर बायोप्सी को सु हालात ना गोरा दे बतन ना एने से माना द लैप्रोस्कोपी के लिए मिजरा के दले सिखपला अल्ट्रासाउंड या सीटी स्कैन गाइडेड हम कीगी ट्रांस बरस मंगो तासलार सु ट्रांस जुगुलर द ट्रांस जुगुलर दलारे ना कचेता लिवर से रोज मरीज की या ब्लीडिंग टेंडेंसी वाली या लिवर से रोज गोरा ट्रांस जुगुलर दलारे ना मंगो तासे कवले सु से मरीज त छि वाखलु देगे जना बायोप्सी वाखलु और बायोप्सी वली गु मंगो तासे चिरता या नी या खपल अल्ट्रासाउंड दी अल्ट्रासाउंड सिटी स्कैन नीडल बायोप्सी सिक्की गे गाइडेड कीगी देगे लारे मंगरा वाखलु नो पहाड़ लारा बानी सिवी मह के लिए देना सिमंग बायोप्सी को सो शायन बाद मुंगू गुरु दी मरीजानों के समाना प्लेटलेट बाद वकतल सी याओ प्रोथ्रोम्बिन टाइम बाद वकतल सी से ब्लीडिंग टेंडेंसी द मरीज जमंग ता समसायत नहीं हता क मरीज एस्पिरिनम खुरी बाद हुन लसरा जे मह के द लिवर बायोप्सी ना कत सी और बेरेगन उरस लिवर बायोप्सी सी और हिस्टोपैथोलॉजी त बजियाओ देग जिना ब पास मंगो ता सता द हिस्टोपैथोलॉजी ने ब रिपोर्ट राजी और ब्या ब मंगो ता सो संग कहू तशखीस गदु से जमंग उस्ताद सो मरीज चिशेदा जमंग उस्ताद सो मरीज लिवर सिरोसिस दा वो से कला मंग तशखीस को से जमंग मरीज लिवर सिरोसिस तो मायना तम वरकन और पसी मंग ब्यासे को जेते तशखीस से तबरीकी बायत हुकू जेते तशखीस से तबरीकी मंग दे चा सर बाय दा तशखीस से तबरीकी को गोरे ए डॉक्टर साहिबानो मुश्किल है ना खपला ता सो गोरे टूल हर हगा अमराज टूल हर हगा अमराज से अगा स्प्लेनो मेगाली वर कई स्प्लेनो मेगाली बायत मंगा चिशे उसर डीडीएक्स को लेवर से रोज मंग बायत उसर डीडीएक्स को टूल हर हगा अमराज से अगा हेपाटो मेगाली वर कई हेपाटो मेगाली बायत मंगो तासो लेवर से रोज उसर अगा को बेल को टूल हर हगा अमराज गोरे से असाइटिस वर कई आगा बायद मंगो सर संग को से असाइटिस वर कई आगा बायद त मंगो ता से डेडेस डेडेस को टूल हर हागा अमराज से आगा मंगो ता स्ता हेमाटेमेसिस राकी हेमा टेमेसिस या जीआई ना मंगो ता स्ता ब्लीडिंग राकी जीआई ब्लीडिंग राकी द टूल द अमराज बायद मंगा डेडेस सर संग को डेडेस सर पडे डेडेस के वाचो आओ खपल खपला द लिवर सिरोसिस मुख्तलिफ आदर टाइपस एने सिंग द लिवर सिरोसिस आपर या एने अदर टाइप्स लिवर सिरोस गोर अल्कोहलिक लिवर सिरोस ऑटो इम्यून लिवर सिरोसिस एने नूर खपल द हेपेटाइटिस बी द हेपेटाइटिस सी मसा द डीप बेस के लिवर सिरोसिस रागले दा बिल्कुल से अल्कोहलिक दा द हेपेटाइटिस बी ना दा हेपेटाइटिस सी ना दा ऑटो इम्यून ना दा कुम बेस ना दा देना गोरे हर कल से तम दा बेलो गोरे मंग मरीस से नूर मायना तम ब्या वरकौ आगा से माना कप हेपेटाइटिस बाने मंग शकी की गो टोल प्रोफाइल मंगो तासे द छा दे फार ब्या मंगो तासे प्रोफाइल कौ द एच बी एस हो एच बी एस हो एच सी वी एच सी वी द डी प्रोफाइल इन वायरल प्रोफाइल कपार दे मिसाल मंगो तासे विल्सन डिजीज बाने शकी की गो आगे दे पारा सेरालोप्लाज्मिना यूरिनरी कफर आम मंगो तासे लटौ कचेर तो मंगो तासे लिवर सिरोसिस बेस अल्फा यक इन अल्फा पेटो
د چې په بیس کې راسي د الفا یک انټي ټرپسین ډیفیشنسي انټي ټرپسین ډیفیشنسي راسي په یانګ ایج کې هم امپیزیما ورکولې سي او هم لیور سیروسس دواړه راوستلې سي نو الفا یک انټي ټرپسین دا باید موږ تاسو په مریض کې څنګه کو چک ان وایرال پروفایل مو کو سیرالو پلازمې مو ګورو یورینری کفر مو لټو الفا یک انټي ټرپسین دا باید په مریض کې موږ وګورو چې زموږ هغه نورو ټایپونو سره دا بیل کو چې آیا د الفا یک انټي ټرپسین ډیفیشنسي په بیس کې راغلي اته او ټیومین انټي باډیانې موږ په مریض کې وګورو چې ټیومین هیپاټایټس نه ده ان څه معنا دا ټول ادر کازز دا باید د دې سره ډیډیکس کو چې موږ تاسو ته معلومات وسی چې د لیور سیروسس سبب یا بیس راغلی کله چې موږ سبب هم پیدا کوو لیور سیروز وشو نو پاس دغه به بیا موږ تاسو څه کوو ډیډیکس مو وسو ارسم را واخستو ټریټمنټ یو کو کله چې دا ټریټمنټ مون کو ته دا ویدل یو سیروسس کو بیا به څه کو ټریټمنټ کې ګوره ټول نه مهمه مهمه مسله وخت سي په ټریټمنټ کې کاز ټریټمنټ څه معنا هر سبب سره غي لري کا کال کول راغله سٹاف الکول هر سبب سی هغه به مونږ تاسو لري کو انک اوس سوې ګوره په خوا د لور سیروز سره وکلمه ای اضافه کده سی ایر ریورسیبل چینجز یا ایر ریورسیبل فایبروسس ان السو ماکرو مایکرو یا ماکرو ریجنریټډ نودلز اوس سوې کچیتا مونږ مریض په خپل خو وخت کې ایرلی وخت کې تشخیص کو تداوی کو ریورسیبل دا صدا پاس ریورسیبل دا وای دا تغیرات حالت راغلی کده سی بیت ریورسیبل سی نو مونږ به کاز لري کو پیج بی سی سی وی هر سبب سی هغه به مونږ تداوی کو کده سی زموږ تاسو کوم تغیرات راغلی دي پاس ریورسیبل سی بیت مریض کو والی تلاړ سی نو کاز بل به مونږ تاسو دی مریض سی کو نیوټریشن دی پارا کار کو دی سی نیوټریشن مونږ تاسو ته مریض کو نو سبا کو کالوري په حساب کومګه ور کو شل نا تر څلوي کیلو کالوري کیلو کالوري پر کی جی پر ڈے دا باید من مریض تا وسنجو دا او کچھ تا من دی کے پروٹین بیا ور کو نو پروٹین با من گتا سی پروٹین با باید من سمرا ور کو پروٹین دی مریضانو تا با منگا یو نا تریو اشار پینزو گرام پر کی جی پر ڈے دا با من پروٹین ور کو خو کچھ دا تلالی دا لحالات دی من نوٹریشن موجودیت او نی موجودیت پوری که مون مال نوټریشن یې مغمره کې دایسي جګ کو کنه مغمره مونږ تاسو څنګه کو بیرته کته کو خو کچې ته په مریض کې د انسفالوپاتي چانس وجود ولري پروتین باید مونږ بیا کم کو بیا کې دایسي د شپېتو نه تر اتیا ګراما مونږ یوازې پروتین چیرته ورکو شپېتو نه تر اتیا ګراما په ورس کې مریض ته مونږ پروتین ورکو شپېتو نه تر اتیا ګراما په ورس کې مونږ علاج مریض ته چی ورکو پروتین بیا کمو ځکه چې د امونیا سوي مونږ تاسو کته کو او کله مو چې د امونیا سوي مونږ تاسو کته کړلا کما وکړه نو د انسفالوپاتي خطر موږ تاسو کم کړ او کله مو چې د انسفالوپاتي خطر کم کړ غټه مثلا کنټرول کړل مریض مو د مرګ نه وساتو نو د بد طبيعت کم بل دوی کې ګوره تاسو وګورئ لیور کې پرانکایمل چینجز ول آیا ویټامین ڈی 3 په مریض کې جوړیږي آیا سنتیز به صحیح وي نو ویټامین ڈی ڈیفیشنسی سره مریضان مخ کیږي او مریض د خپل ویټامینونو د کمبود سره مخ کیږي نو موږ پاس بیرته د مریض د ویټامین ڈی ریپلیسمنت هم پاس وکړو او همداسې بی کمپلیکسونه یا ملټی ویټامینز هم موږ مریض ته پاس بیرته څنګه کو اعاده کو بیرته یې ورکو او بل به څه کو ګوره کوشش باید موږ وکړو چې مریض ایرلی سټیج کې ونیسو عمل ته تداوی کو چې موږ نه اختلاط ته لاړ نشي مهم کوشش به زموږ دای چې موږ اختلاط تلار نسی اختلاط کنٹرول تدا کچیر تا منگو تا ستا مریض اختلاط تلار اختلاطات تا ورکرل بیا بنو منگو تا ستا اما غمرگو تا اختلاط تداوی کو که زیور سی روزی را کردی واو دیگه پا بیس که اسایتیس تداوی کو که پوٹر وین هایپرٹینشن اینه که هر که جی آئی بلیڈنگ دی پوٹر وین هایپرٹینشن پا بیس که را گلی و اما غا اختلاط که انسفالو پتی را گلی و اما غا اختلاط هر اختلاط سره کړی یو بیا به ماغه تدوی کو ان شاء الله په بل لیکچر پر اتل لیکچر کې د لیور سیروسس کمپلیکیشن را هر یو په ډیټیل سره کې دی ذکر سی دغه موږ بحث وکړو او ماغه سي د تداوی نه ماغه ته بحث وکړو چې کوم اختلاطات راځي او ما سي د پروګنوزس نه موږ تاسو څنګه وکړو بحث وکړو په دایو کړی چې دلته ان درس ډیر په ډیټیل باید موږ تاسو وکړو خو چونه کمبوتا او موږ باندې زیات دا غډیر کیږي چې تاسو کمه تشریح وکړئ
ان کم وخت واخلی چې دغه اپلوډ د دې سخته اپلوډ کیږي ډیر نه پام دې وجه باندې مونږ ډیر کوشش کوو چې موضوع ډیر را شارټ کو ډیر را لند کو ډیر شیان کې د دې ته مونږ نه پاتې سی وی یا مونږ نه پاتې سی هغه د ټایم د شارټیج نه چې دومره دا ویډیوګانې وګدیږي به اپلوډ کیږي نه په اپلوډ کې تاسو ته مشکلات جوړیږي نو خدای وکړي چې د تاسو دا لیکچر چې مونږ نن تیار کړو د تاسو خوښ شوی وي تاسو وګورئ او په دې باره کې د تاسو هر څه انتقاد وي هغه مونږ سره د واتساپ د لارې نه مونږ سره شریک کړئ ځکه چې مونږ آینده کې بیا هغه غلطیانې کیږي کېدای شي انسان ته مونږ نه دلته پکې غلطي وشي هغه غلطیانې بیا مونږ آینده کې ونه کړو هغه میتود مونږ بیا داسې جوړ کړو چې په هغه لاره باندې تاسو ښه پوه شئ آسانه تاسو ته وي هماغه لاره به بیا مونږ د تدریسي میتود برابر کړو د تاسو پوه کېدو نه د تاسو د توجه نه د تاسو د ویډیوز د کتلو نه مونږ ډېر ډېره مننه کوو تشکر خدای وپي چې مونږ تاسو مونږ سره د تاسو هغه نیک نظریات مونږ ته ولېږئ او مونږ سره شریک کړئ چې مونږ ورنه استفاده وکړو په احترام